زبردست شعر ده، ماله کوئی بالکل دازله یولو. به انتظار ده کوم خبره؟ راځه چې په ورزو. نه یار، اول به ګلاب سره ملایويګو، بیا به ور پسې ورزو. ټیک ده، راځه چې ګلاب نه ورشو. السلام عليكم، بخير غلاب خان، جوړ تازه بخير راغلې. هلته جوړ بخير غلاب خان، څنګه چې ډېر ستړي را تخکاري. ټیک دی ولی یارو، اول په سبق ویل ستړي شوم، اوس نو کرے پسې ګرځم هغې ستړي کم. هلکه چېرته دکان مکان به دې ستلی وې؟ همداسې مې خیال دی. داسې کار دی چې د موخري دې حجرې ته راشه، ګپ په ولګوې. ټیک شو، د خدای په امان. ګوره لالا، دلته نوکري یا په سفارش ملاوېږي یا په دولت. ستا خبره بالکل ټیک ده، خو سفارش زموږ نشته دی، بتا پټې به درنه خرڅ کړم. لالا، دا دومره تعلیم ما څه لپاره و چې اوس به زه ورته پټې هم خرڅوم او رشوت به هم ورکوم؟ او لالا، رشوت اسلام کې حرام دی. ستا خبره بالکل ټیک ده، خو چې کله مجبوری راشي نو بیا حرام هم حلال شي. الماس دا زما ډېر ښه ملګری دی. دکان میرے غاٹ دکاندار ہیں، نبیا کو بدا سر دولت ہم دیری. شکر دے ہر سشتا نبیا کو راوا چولا. زخد الماس مونده نجار بیا براش یا بکل راضی دیر زبر دارا. زبستا دراتلو انتظار کن. ایده که گلابیان شر دکار روزگار شروع که منو کرو بی سری کار روزگار ما خویز کار روزگار نیده، ما خو طول عمر تعلیم تا توجه ور کرده. نسی کار دی گلابا چی پتی رشته دی پتی خست کو چرتا غط روزگار شروع که ده پتی خبر امی لالا سلا. خدا گلابیا تاس مصوری گئی او زه دنه دکان ته لاړم. د خدای په امان. چې کله پټی خرڅ کړي که نه، زه به درنه نوکر وګورم. زما په ښار کې ډېر غټ تعلق دی. او که نه یار، په ښار کې چا سره په پیسو باندې خبر وکړه خو چې دا نوکری مې وشي. ولا یاران مې دي، هغه دې لالا مې هم راوړ. لالا ستړی مه شه. لالا، تا زما ملګری کاشف دی. وای کنه هلکه، څنګه خی؟ هم ماماجي لالا، دا کاشف ملګری مې دی. تاسو ته چې ما ویلي ما له نوکري کوي. ګوره کاشفه، د پلار هډوکي والا خرڅوم، دا پیسې چاته سم سړي له ورکوي چې بې ځایه لاړې نه شي. هېڅ غم مه کوه ماما. لالا، که ستا خوښه وي کاشف ته بیا د کلي چکر وکړه. ډېره ښه ده، ولاړ راځه کاشف. الماس دا زما یار دی، او بلکې روغ او ډېر زیات تعلیم هم کړی دی. هلو، څومره تعلیم دې کړی دی؟ ماسټر مې کړی. ګوډ، ما هم ماسټر کړی دی. ماسټر دې کړی؟ ته خو حیران شوې ولې؟ نه نه، داسې هېڅ خبره نشته، خو ما ویل. وایه وایه، تا څه وي؟ دومره تعلیم سره سره بیا هم ته ډمه شوې. نو که تا تعلیم وکړو نو تا ته پکې څه میلو شو؟ هېڅ هم نه. دا خبرې پرېږدي چې ته د مینې محبت خبرې شروع کړې. ښه ده کاشفه، لاړ به شو. ته به ضرور راځې. La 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 la
چا په کومو سوچونو کې ډوبې چې کله نه مې ارمان لیدلې ده خوبونه مې ارام شوي دي یار ما ویل چې څه چل دی مړه دغه مه کو الماس په دله دې خوله راغولم ته رښتیا وې لکه الماس ته مې تپوس کولو ما ته یې فون کړی و پیمانې وې خبر خیر ورځو ولې نه ضرور به ووځو Thank you.
ستا ډیر مهرباني چې تا زما عزت بچو دا والا زما کارډ په دې نمبر باندې بیا ماته رینګ وکړه. ماستر صاحب لږ نیم روپۍ دې پکار دي، همداسې خو پټۍ مه خرڅوه. څوک مجبور مې ده او بیا د دې ورور د نوکرۍ مسله مې ده. زه خو یم لالا، دې نوکرۍ نه تیر شه، خو دا پټۍ مه خرڅوه. ماستر صاحب ورور دې ټیک وایي، پټۍ مه خرڅوه، او چې ته بیا خامخا خرڅې نو بیا سال د کشرو ته راشه چې ټیکان وخرې. ستاسو خبره ټیک ده، خو دا نوکرۍ لپاره به دا پټۍ خامخا خرڅوم چې د ده نوکرۍ وشي. چې بیا خامخا خرڅې نو بیا سال د کشرو ته راشه چې ستا مونې کوم ډول انتقال را پسې. بلکل ټیک ده، زه به درشم انشاءالله. زه ډېر ښه انسان یم. نو ما ته نه ویلي چې ته خراب انسان. تا ما سره وعده کړې چې زه به تا سره واده کړم. ما ته یاد دي، خو تا ته خپله وعده یاد ده. او ما ته خپله وعده یاد ده چې دا دواړه در باندې کوترکم. نو بس ټیک ده. ماستر صاحب پیسې خو مې درته نه کړې، خیال ساته دا دنیا ډېره چالاکه ده. هسې نه چې څوک دوکه کړي او پیسې دې نه وخوري. نه ماستر، داسې خبر نه ده. زما یو ملګری دی کاشف، هغه ډېر زیات تعلق دی، په دا پیسې به زه هغه نه ورکوم، هغه به ماله نوکري کوي. ولا به بچي ما پرېکړې، باقي خو خستا خو خپل نه ده. څه چل کسان واپسې شوي دي؟ زه به ورته زه ورته زه ورځم. هلته خو څوک هم نشته، ما وکتل وتښتېده. ستا ډېره مهرباني. چېرته ځې؟ راځئ چې زه دې کور ته ورسوم. نه، ستا ډېره زیاته مهرباني، زه به اوس لاړ شم. هو، دا زما کارت نمبر، بیا ما سره په دې باندې راځي. ټیک ده الماس، چې ستا د مور د ژوند سوال دی نو زه به تا له پیسې درکړم. ته رښتیا رایې؟ او یو بله وعده را سره وکړه. څه؟ زه د عزت ژوند تېرول غواړم، ما خپل عزت جوړ کړ. اول ستا د مور ژوند ضروري دی. راځه چې ستا له پیسې درکړم. یاره تا هېڅکله ګناه نه وکړې، څه پته نه یو ګناه. پیسې کاغذونه مې سړي ته پاوله کړي، کیدای شي چې داسې کوم ورځو کې وشي. هلو، څوک دی لکه؟ څوک ملګری دی؟ یاره تاسو کینې زه ده. ماستا د خپل وعده یاد ده کنه؟ آه، ما د خپل وعده یاد ده. راتلونکي اتوار له زما ستا وعده دی. هلکه کاشفه، دادا نو کرې څه چلو؟ هم کو ماما، دنه بدل زه افسر جوړو. او کنه یا، تون دی پکوا، چې څه تونه وکړو؟ کله چې ګلاب نو کرې شو کنه، نو خو غاښ پروګرام بدل کوم. زما هر سستانه قربان دي. اورې دلی مې دي چې ته مې د خلکو نه چیغونه وکړې، چا سره مینه نه کوي. زه په هغه ډمو کې نه یم. ته په کومو ډمو کې؟ د لاس په پنځو ګوتو کې م پراخ وي. خلک په ما پسې مري او زه په تا پسې. ته رښتیا وایې؟ زه رښتیا وایم. زما گاڑی خراب شوی دی او دلتا سوک مصری مصری نشتا چی زما دا گاڑی اٹی تیز کم مکاو لب اخبال کوشش کیو کم چی ٹک شی تزا گاڑی کی کینا گرمی دا جی ٹکو
تاسو لک چیک کی گاڑی کدا خبر ہے زما ہر سستان قربان زما یو مجبوری دا سو مجبوری دا زما مور بیمار دا او داغی دا علاج دا پارا پیسی پکار دی سو مر پیسی پکار دی دری لکا اگم مکوا تا تا بہر سنے لیو دی قانون هم په هر چا نظر دی اوکی سر ګلابا یو خبره مې ده څه خبره کاشف زمانه دې خوښ زړه مې وایي چې زه تا سره واده وکړم دا خو د زړه خبره ده خو یارېږم چې هسې نه هغه ما ته نقصان را ونه رسوي زه به هغه پوهېږم پام کوه چې هغه تحال نو نه وي راتلونکی اتوار زما ستا واده رمډه مده چمري خو قاتل تر اوسه پورې گرفتار نشو خیر ولی خو سر مال له ټیم راغی نو بیا ټیک ده زه تا له صرف او صرف لس ورځې ټیم در کولې سر تاسو ټینشن ما اخلي زبا ډیر زر اصلي مجرم ته پوره سما ډیر خدای دلی دی چې دلته یو ډمه وا او چالیش دی دا او زما ډیره خوښه وه خو دا را ته ووایه چې ته یې خوښ وې او که نه ولې نه م خوښ خو هغه زما د واده په شپه چا مړه کړه خو چا مړه کړه ایسته یو ډز شو مړه شوه سر هغه څنګه سر هغه داسې
هغه دوکه بازه وه او ډېره مکاره وه ما سره یې دوکه کړې وه خو تا سره یې څه دوکه کړې ده ما نهالې زما وخوړو او مینه بل سره کوله مینه بل سره کوله خو هغه دې څوک زما یار ګلاب نه دی مینه د هغه سره کوله نو بیا به هغه ګلابي وجېنې هاو دا سیدا خو اصلینا زه خو تا سره د زړه نه مینه کوم اصلنه چې ته سبا ما ووژنې هان سبا داسې نه کوم سبا تا سره واده کوم تا چا سره مینه کړې ده او کنه ما مینه کړې ده خو یوې ډمې سره ډمه اوس هغه ډمه ده چېرته هغه اوس په دې دنیا کې نشته دنیا کې نشته څه مطلب هغه چمړه کا چمړه کا پته نشته چې کوم ظالمانو وجلې ده هلو کاشیبا بس ته چارپدی چوک ته ځان راورسوه هغه ځینه به زما ستا ډولې اوچت وي اوارسا او بس ته چارپدی چوک ته ځان راورسوه هلته بس جنس تیار دی آ ګلابیا او بس چارپری چوک ته ځان راورسوه هلته نه به زما او ستا ډولۍ چتېږي اوس به تاسو ته پته ولګي چې د سیره سو پخېږي او قاتل څوک دی
لیلا راضی تمام لیلا راضی استاد دوانو لیلا راضی بیا زما لیلا کمایو چور کم بچار کنی دی او ما شوکا یا ودا خزا زما لیلا راغا لا زما لیلا دا لا زما لیلا دا تاسو فون غلی شي لا زما لیلا دا ستاله او نستاله او اے دی خو ګورا نو خو زستاله بیا ته ای سوک زره قانون محافظ ایم او د الماس دمه په قتل کې تاسو گرفتارو ما اکسپیکټر سیف داوالی پل مجرمان انسپکٹر صاحب دا قتل ما نه دی کړی دا انسپکٹر صاحب دا قتل ما نه دی کړی دا قتل نه دی دام نه دی کړی او تم دې نه خبر هر مجرم د جرم کول نه بس هم دغه جړا ویر کوي خدا پته با پټانه کې نه چکل دې نه خدای بوس کی جوړي بیا نوې خبرې په تاڼه کې کوو بخښئ